د سوات کې حمید الله خلک چې ځان د ټیک ټاک د ویډیوګانو د پاره ایشته هغې په باره کې خپل مینوالو مونږ ډېره غوښتنه وکړه چې د هغوی د هغوی پلار اخر کومه فیصله وکړه. مینوالو ټول معلومات زه تاسو ته په دې ویډیو کې کوم دا ویډیو د سره تر اخره پورې ګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینه وکړم تاسو کو چې زموږ په دې سوپر کلیک چینل کې نوی و چینل هم نوی سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب پاک او ساده ټاله نشان وخت چې هر یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي. عزتمنو واسطه د تاسو ته ډېر واقعي مخې ته راځي چې تیر وسنګ په سواد حمید الله خلک چې د ټیک ټاک د پاره ځان ان په خپل باندې کتل کړم. د هغې په باره کې مونږ تاسو سره شیر کړو چې پلار یې هغه خلک څه دعوه پې نه وه او نه ورته څه وویل. ځکه عزتمنو چې ډېرو کسانو همدا قشانتې ویډیوګانې ساده کړې وې چې د هغه یو ملګري د حمید الله ملګری چې کوم یو کس ورته موبایل نیولی و الزامات په هغه باندې لګېدلي دي. هغه اوس د حمید الله د قتل ذمهوار. عزتمنو چې بیا د هغې په باره کې د حمید الله پلار همداسې خبرې وکړې او ویل نه هېڅکله زما د زوی د قاتلان نشته ځکه چې زوی مې په خپله باندې ځان ایسته دی. خو ډېرو مینوالو بیا همدا غوښتنه کړې وه نه د ځان خپله باندې نه دی ایسته. دغې نه مخکې ده دا تمانچه 2-3 ځلې چیک کړې وه خو دغه تمانچه خالي وه. خپل ملګري ته بیا ویل چې زه موبایل چې کوم چې دا موبایل کارټینګ شروع کړی دی او که نه دی موبایل چې چیک کړی دی نو ده ورسره دغه ټایم کې بیا وایي تمانچه بدله کړې. پلار یې ټول تصدیق ویله نه چې هېڅکله داسې څه خبره نشته دی د په خپله باندې ځان ایسته دی. مینوالو چې د دې خبرې علم یو الله ته دی چې د په کس باندې ځان ایسته دی او که نه دا په ناخطا کې لګېدلی. مینوالو نننی معلومات د سره زموږ ته د دې ځای پورې د نوي معلومات دپاره د سره زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خوا کې ساده ټاله نشان ووهئ چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي.